زما نوم خان محمد، زه د معتمد د ریاست زراعت یم او زه دغه مشکل چې ګیز موږ خپله رئیس ته اسنادونه راوړي په شعبه کې ورسره چې اسناد په اجرا کولو هغه اسناد اوس هم د میز په سر دغسې پراته ده. تاسې دفتر هم کتلی شئ چې دفتر هغه د ټول ډنګ ده چې دوی ګارونه راباندې کولو. ولایتي شورا یو وکیل ده هغه راغلی و دلته یو دغه توند موټر لرګي دي دی وسلی چې ویباسو. نو دغسې وکیل چې داسې کارونه کوي دلته په خپل هغه باندې غږ وکړو بډیګاډانو باندې چې هله ویولئ دا خلک هغو مرمۍ راباندې تېرې کړې چې تېرې کړې ټوپک مې ونه ونیولو دلته د بوټوس ګارونه دی کولو خپل قسمت خان. نو که داسې بدماش وي دا غل وي او دا اوس توند لرګي دی ځنه چې قمنداني را ایستلی او دا خپله د ټوپک هغه میل نه زه ووالم که دا رقم کارونه کوي دا خو والا خیانت ده. بیا خو د دولت باید خاین وي چې داسې خاینان ځان سره نیسي باید دغه غله ونیسي دزګیري کړي ونیسي بندي کړي. ولې دا کارونه په کوي چې دا د باډیګارډ له هغه نه استفاده کوي او وکیل چې داسې کارونه کوي او دا خو بد کار ده. دا په زوره لرګي وباسي هغه وباسي هلته قمنداني لرګي موږ ته تسلیموي او دوی په زوره یې وباسي سالا په زور. مدیر صاحب دلته شته کوم پیشنهاد چې د والي صاحب په امضا باندې و هغه اوس چالي د قانون په چوکاټ کې مقرره د طرز سلوک ده او مامورین د خدمات ملکی چې مقرریږي په اساس د یو تعهد مقرریږي. که چېرته زما په مامور کې ملامتي وي او زما په مامورینو کې ملامتي وي دلته کشفي او امنیتي ارګانونه شته، قضا شته، څارنوالي شته، موږ امر مستقیم لرو، امر اعطا لرو. په دې ځای کې د هغوی سره باید خبره شریکه شوې وای. د فزیکي برخورد د یو مسلکي انجینر سره فزیکي برخورد او یا تهدید و تحقیر دا په قانون په چوکاټ کې هیڅ چاته د منلو وړ نه. نوم مې بیدار دی د کرنې ریاست د کرنیزو چارو مدیر. نن ورځ داسې وشول چې د 15 ورځې مخکې دوه منده ولسوالۍ کې پولیسو لرګي نیولي وو، هغې بیا زراعت ریاست ته تسلیم کړل. 15 موټره خالي شول، ټول شنه لرګي وو، 2 موټره پوتې وو. 2 موټره چې وو د قیمت خان منګال ولایتي شورا وکیل دی ده به خپله وي که کوم پېژندګلوي به وي. نو دا څو ورځې په رئیس انشاءالله د لرګي رئیس ته وایي دا موږ په صلاحیت کې نه دي ځکه موږ ته د وزارت نه مکتوب راغلی چې کوم لرګي چې هغې تحلیه کېږي به. نو بیا رئیس ورته ویلي ته به لوډ شي ولایت ته پیشنهاد وکړې، ولایت به هیات ته وټاکي چې د لرګي ته وکړي چې شنه دي که وچ دي. دا په خپله مخه لوډ شوی دی. یو معاون صاحب ته پیشنهاد کړی دی، یو د خپله ځون کې ټکلی، بل ولایتي شورا وکیل دی، یو زراعت نه زه ټکلی یم. اول کې دا غیر قانوني ده ځکه چې ولایتي شورا نه 2 وټکل، یو د زراعت ریاست نه 15 ارګانونه باید هیات وټکلی شي. نو که نن ورځ د په خپله ګزارش جوړ کړی و روغلو ریاست ته، مو ته وویل چې مدیر صاحب دا ورته امضا کړې. مو ورته وویل چې وکیل صاحب بخښنه غواړم، ته موږ وکیل یې، مشر ورور یم، زه مې مو ته مشکل ما جوړوه. زه یو غریب مدیر یم، ته به زر لرې څارنوالۍ کې محکمو کې هر شي کې. مو ته چې مشکل جوړ شي ته مو ته زه خات درکوم. مو چې زه د خات نه غواړم. وروکه پیشنهاد زه ته په ولیکه چې معذرت غواړم، دا مو کور نه دی، زه د کرنیزو چارو مدیر یم، دا د جنګلاتو شعبې کور دی. دا ووایي چې ته به مو ته په ګزارش چې مو جوړ کړی دا به ته مو ته معذرت لیکې. مو وایي چې وکیل صاحب پوښتنه وکړئ خلکو نه، دا داسې هېڅ چېرته نه دي شوي. پیشنهاد نه به زه ته معذرت وایي چې د نکاح مو چې ولا چې دسمون ته وخت کې د غاس مې ویتلی دي بس رسنیو ته یم خلکو ته یم ویته چې چسمون ته وخت کې بیار نه وکړي. वो तो मास जग सुजा पाजी कनो सुंदा बदाजी कनो सो बोट ऐसे हो बोट गुजार ते ने वक्त जब सिर जगिदा नु त रईस देता मा खिता शो अस्कारो ते गाव वक्त चुरुश है वय
عسکرو دوړ بلټونه والي دي خیر کې توپک نه جرجی راغنه خو لیدو چې کله عسکرو فکر نه و چې دا وخاله رئیس دي توپک ارجو کې چټل چې ځب سره عسكر مروانه ودازي کوي بل دا وی چې وای ولا خو عسكر چیرته سړی ول دا مخ ورته څنګه د توپک نه وښتو د سپینګیر هم سره متامه د دې توپک سره شریک چې پاک کاسه په دا غزي ول اوس هغه نه نو د جریان دار کانته غیر قانوني کور په مکړو بیا هم کدی ولایتي شورا وکیل کارتي وي قانوني کور ته ودانو سي وي ته یلی مې غیر قانوني کور ځنه شم کړای دا غو جریان نه ورته یاله سوه ننوي د نمې په 12مه نیټه موږ یو تصویب وکیل صاحبانو شورا ته خلک روغله شکایتونه یې وکړه د زراعت د ریاست کارمندانو نه او رئیس صاحب نه موږ یو تصویب وکړه او دا تصویب تقریبا 1999 د نمې په 12مه نیټه موږ لګلی دی نن شپږ ورځې کېږي دا چا واتساپ ته رئیس صاحب ته لګلی دی چې تا پسې داسې تصویب کړی دی وکیل صاحب قیمت خان منګل په امضا درسته تللی دی نو دا اوس نوره تر تیره شوه او دغه مسله یې رجګه کړه دا ایمو په فکر کې یوه توطیه یوه دسیسه بلمه په ضمن کې دغه موضوع ته زه بیا د خلق شورا ته روغله چې د موږ نه یې وچ لرګین ولیدي نو شورا ته اړ شوه کله چې شورا ته اړ شوه موږ رسم پیشنهاد ولایت مقام ته وکړه ولایت مقام 3 کسه تعیین کړل چې په ضمن کې په راس کې یو زه یم یو سید اصغر اکاخیل دی یو د زراعت مدیر بیدار دی کله چې زراعت ریاست ته مو سکرتر د پیشنهاد وری دای ورته لیکي چې زه مسلکي د دې بحث نه یم معذرت غواړم او په ضمن کې د مقام احکام چلوپا کوي نو دې نه معلومیږي چې دغه دا مقام نه مني زراعت ریاست پژواک خبری آژانس د پیښو ریښتینې هنداره